ستړی مشه وخت مو په خیر. ګران کتون کو د پاکستان ټی 20 ورلد کپ 2020 روان دی او خلک په 65 کې دي چې پاکستان با سیمی فائنل ته ورسی که وبا نرسی. او مخکې خدا وکنه چې درې میچونه پاتې وو، هغه په غټ مارجن سره ګټلو، صرف ګټل نه وی دا. او اوس که موږ د پوائنټس ټیبل باندې وګورو نو انډیا په ټاپ باندې ده، شپږ پوائنټس دي. دیو ساؤت افریقہ پنځه دي، پاکستان څلور دي، بنگلادیش هم څلور دي، زمبابوې درې دي، او د آیرلینډ دوه پوائنټس دي. خو که موږ وګورو نو پاکستان دا د بھارت نه په نیٹ رن ریټ کې دا بهتر دی، ښه دی دی. او د ساؤت افریقہ نه په یو پوائنټ کې دا درجه کم دی، ځکه چې د ساؤت افریقہ پنځه پوائنټس دي، د پاکستان څلور دي، او د انډیا شپږ پوائنټس دي. نو د انډیا نه په دوه پوائنټونو کې دا کم دی، خو په نیٹ رن ریټ کې دا د بھارت نه بیا ښه دی، بهتر دی دی. چې کوم ټیمونه پاتې دي دیو ټولو یو یو میچ پاتې دی، او ساؤت افریقہ ته پکار دي چې دا سیمی فائنل ته لاړ شي. نو نیدرلینډ ته به دی ماتې ورکوي، او بھارت کو سیمی فائنل ته تلل غواړي نو هغه به زمبابوې ته ماتې ورکوي. او پاکستان دپاره پکار دي چې دا بنگلادیش ته ماتې ورکړي، خو په ښه مارجن سره دا ماتې ورکړي. والا دې ونه کړي چې چېرته پکې باران رانه شي، بیا مسله مو ته جوړېدای شي. خو که دغه میچ پاکستان بنگلادیش ته ماتې هم ورکړي، نو بیا موږ ګرنټډ دا نه شو ویلی چې پاکستان به دا سیمی فائنل ته به کوالیفای وکړي. بهرحال زمبابوې که چېرته بھارت ته ماتې ورکړي، نو بیا هم د پاکستان دپاره چانسز شته دی، خو ګرنټډ نه شو ویلی چې ګرنټډ به وي. بہرحال تاسو هم د خپل ټیم لپاره دعاګانې کوئ، موږ به هم کوو. پکار ده چې پاکستان دغه میچونه دغه په ښه نیٹ رن ریټ سره وګټي، او ډېر ښکلی میچ به وي. تاسو هم وګورئ، په کمنټس کې موږ ته خپله رایې هم راکوئ چې تاسو په ذهن کې څه دي. ډېر زیاته مننه.